استاذ څنګهوال صاحب ته ستړی مه شو وایو، په خیر راشي او مننه چې د نړۍ دې را سره تر دې حده پورې راورسوله. تر دې نن موږ بس په امیر عبدالرحمن خان او امیر ابوالعبله خان لرو، بس به شروع کړو استاد که دې خوښه وي. اول نه په دواړو سترګو بسم الله الرحمن الرحیم تاسې ته او د بحث ټولو درنو دوستانو ملګرو ته ګېډۍ ګېډۍ سلامونه، کمم چې خوښوي مغسې کوو په خیر. استاد محترم، یو ورځې د بحث په نویت باندې به وغږېږو. دا موضوع خو ډېره پراخه ده او په دې کې ډیورند هم دی. زوان ملګرو سره چې څومره پښتنې وي د ډیورند په باب باندې د پښتنې وکوي، او دا پښتنې کلم داسې فکر مه کوئ چې پښتنو ته به زه جواب یلی سم یا به تاسو یا بل څوک. تاریخ دی، تاریخ سمندر دی، پښتنو ته هیڅوک جواب نسی ویلی، دایرة المعارف هم نسی ویلی او زل خلاصه کوي. نو خو پښتنې زړه کې مه پرېږدئ، پښتنې ښې په زغرده باندې به کوو او څه شی به پټوو نه، وایو به او بحث به پرې کوو. نو ما ځکه داسې غوره وګڼله، ما ویلي چې یو زغلنده نظر به په امیر عبدالرحمن خان باندې مو کوو او همداسې به حبیب الله خان ته لاړ شو، په هغه به مو کوو. بېرته به بیا پښتنو ته چې راځو په ډیورند کرښې باندې به ډېر تم شو. د ما وړاندیز داسې دی په دواړو سترګو پښتنې خو خیر ده. اوس که فرضاً موږ هغه تیر بحثونه هم چې وکړل، کله که د تیر بحث په باب باندې هم کله پښتنه راولاړېده کوو به، او یا فرضاً د ډیورند د کرښې یا د دې تر شا بیا د ګندمک تړون دی، فرضاً په دغه باب چې هر وخت پښتنې کېدې، او دا پښتنې داسې پښتنې دي چې باید هر وخت وسي. مثال که ما احمد شاه ابدالي باندې هم پیل وکړو، یا په میرویس نیکه، یا په هوتکیانو، په شاه محمود هوتک او شاه اشرف هوتک، که دې ته هم ممتلو خیر دی، فرق نه کوي. که دا مابین کې دغسې مهمه مسله، داسې تاریخي مسله لکه د ډیورند، لکه د ګندمک یا نور کوم لوی واړه تړونونه چې څه وي، په دې باب باندې هر وخت خبرې کولی شو. زما وړاندیز داسې دی چې خیر زه به په ډیټیل وای، همدغه یو ساعت یا چون دوه دي یو نیم ساعت پورې به زه خپلې خبرې وکړم، بیا یو نیم ساعت یا یو ساعت به پښتنو ته. یو ځل بیا تاسو ټولو درنو دوستانو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم. دوستانو، تاسې پوهېږئ څه وخت چې په افغانستان کې او د افغان او انګلیس دومه جګړه پیل شوه، دا هغه وخت دی چې امیر شېر علي خان د افغانستان پاچا دی او دومه پلا پاچاهي یې دی. دغه وخت امیر عبدالرحمن خان په منځنۍ آسیا کې و، نو او دی په خپله وایي چې زه ما یوولس کاله په منځنۍ آسیا کې جلا وطني ژوند درلوده، خو کله چې دغه پیښې راپیدا شوې او په افغانستان کې د انګریزانو پښتون او بیا وروسته د انګریزانو نه چې امیر عبدالرحمن خان یا په دغه وبخی امیر محمد یعقوب خان چې په دغه محل واک ته رسیږي، په ټول هیواد کې سیمه ییز حکومتونه دي او ملوک الطوایفی ده، نو دی ځکه دی پخپله وایي چې ما نه ګریفن پښتنه وکوله چې ته ولې له روسیې نه راغلی او په کوم نیت راغلی. وی ما ورته وویلې چې زه په تاشکند کې وم، او په تاشکند کې د تاشکند حکمران چې کاکمن نومېده هغه ته ورغلم، رخصت مې ترې واخیسته او هغه ته مې وویلې چې زه ځم افغانستان ته، او افغانستان په ناوړو شرایطو کې قرار لري، غواړم چې په افغانستان کې د افغانستان خلکو ته د خدمت جوګه سمه. نو ځکه وایي زه په همدغه لحاظ باندې له منځنۍ آسیا نه راغلم افغانستان ته. البته دی د بدخشان له لارې راځي تعلقانو ته، له تعلقانو نه کندوز ته راځي، له کندوز نه تقریبا تر چریکارو یا پروان پورې چې رسیږي ویل کېږي چې دلته د انګریزانو سره خپله اړیکه ونیوله، او لکه ما چې د مخه ورته اشاره وکوله، دی راځي او په 1800 کال باندې دی پاچا کېږي.
له بده مرغه چې دی په داسې شرایطو کې واک ته رسیږي چې افغانستان د دوه سترو ښکېلاګرو په منځ کې واقع دی، چې د افغانستان په شمال کې تزاري روس ته، چې په دغه وخت کې البته د اکتوبر انقلاب نه ده سوی، یعنی شوروي په نوم باندې کوم حکومت منځ ته نه ده راغلی، خو تزار راغلی او تزار هم تاسې پوهیږي چې یوه لویه ستره ټول واکمني په دې سیمه کې درلودله. نو په دغه اساس باندې د افغانستان په جنوب یا جنوب ختیځو سیمو کې برطانوي هند رسېدلی و او یو د بل پسې د افغانستان سیمې نیولې. هغه څلور خواوې چې موږ د احمدشاه ابدالي په وخت کې درلودلې، چې مشهد و نیشاپور و کشمیر و ډیلی و آمو سیند و د هند سمندر و، دغه ټولې سیمې وار په وار باندې برطانوي هند لاندې کولې. او کله چې د افغانستان کې واک ته ورسېدې، نو په لومړي سر کې خو یو همدغه بهرنی ګواښ د دې دوه سترو ټول واکمنیو، او په خپله په افغانستان کې هم دننه یو شمیر غوښنې ستونزې موجودې وې، او د هغه یو علت دا و چې په ټول هېواد کې سیمه ییزه واکمني ټینګه سوې وه. په هر ولایت کې، په هره سیمه کې یو واکمن، یو زورواک د دې وس درلوده چې دی تر ډېره وخته پورې بخت وساتي یا د ته ستونزې پیدا کړي. نو په دغسې شرایطو کې دی واک ته ورسېده. خو هغه څه چې په لومړي قدم کې زه ورته اشاره کوم، غواړم چې د تزاري روس هغه برید ته اشاره وکوم چې دی تقریبا د هېواد په شمالي سیمو کې پنځدو مرو تقریبا په 1315 کال باندې لاندې کړه، چې په دغه وخت کې افغان جنرال غوث الدین خان سره د هغو شمیر ځواکونو چې له ده سره و هغه وژل کېږي، او دا سیمه د تزاریانو یا د روسانو په ولکه کې راځي. که څه هم ما د مخه دې ټکي ته اشاره کړې وه، بیا به یو ځغلنده نظر پرې وکوم چې کله چې د اکتوبر انقلاب په 1919 کال پیروزي ته رسېږي او په 1919 کال امان الله خان خپلواکي اخلي، دغه وخت کې د پنډې مسله امیر امان الله خان راپورته کړه، او د شوروي واکمنو ورسره ومنله چې موږ به پنډې بیرته درکوو. خو کله چې دا خبره دی وکوله، ستالین د دې سره مخالفت وکاو، او د دې لپاره چې امان الله خان هم له ځانه خوشحاله وساتي، نو بیا یو تش په نوم باندې د ریفرندوم خبره وکوله، چې په دې باب باندې یو کتاب یا ځینې څرګندونې د عقاب کوب په نوم یو چاپ کړي دي. هغه وایي چې موږ یو غولوونکی ریفرندوم وکوو، او خلک هم هغه څوک چې د افغانستان طرفدارانو هغه هم وځپل او دین دې ته اړ کړل چې ووایي چې نه، موږ د افغانستان سره نه یوځای کېږو، او موږ غواړو چې له یو شتمن هېواد چې هغه شوروي ده د هغه سره پاتې کېږو. نو دا د پنجدې او د مروې په باب خبره وه، چې دا ګواښ د امیر په وخت کې، حتی امیر په داسې وخت کې چې په راولپنډۍ کې و، د روسانو دا برید وکړ، او د انګریزانو ته وویلې چې تاسې له ما سره مرسته وکوئ چې دا سیمه بیرته ترلاسه کړم. چون انګریزانو نه غوښته چې د روسانو سره ستونزې پیدا کړي، ځکه چې د ویلې چې د ما د هند د ساتلو لپاره همدا کفایت کوي، کومې سیمې چې د ما په ولکه کې دي همدغه سیمه کولی شي چې د برطانوي هند نه زه دفاع وکوم. نو ځکه دوی نه غوښتل چې د روسیې سره ښکر په ښکر شي. ولې دا کله چې پنجده عمر ونیوله، نو ځکه هغو کوم عکس العمل ونه ښوده، او دلته امیر ناهیلی کېږي. سره د دې چې امیر له دواړو نه ښه زړه نه درلوده، خو ده به کله کله دا خبره کوله چې بیا هم له روسانو نه ماته انګریزان ښه دي، او په داسې حالت کې چې د انګریزانو هم ډېر پلوی نه و، او له انګریزانو خصوصا چې د ډیورنډ کرښې په ارتباط باندې راځي، په دې کرښه باندې ډېر خفه کېږي. او سره د دې ټولو، خو هغه ستونزې چې ده د روسانو نه لیدلې وې، بیا هم انګریزان په نسبي توګه د هغه په پرتله باندې ښه ګڼل.
د هیواد دننه ماته استعرض وکړو چې د هیواد دننه هم یو شمېر ستونزې د ده په وړاندې پرتې وي. ډېره مهمه ستونزه چې د ده په وړاندې پرته وه، هغه د سردار محمد ایوب خان واک و چې د هیواد په جنوب جنوب لویدیځو سیمو کې د واک درلوده. تاسې پوهیږئ چې په یو حساب باندې دوی د تره زامن و، یعنې تره زامن په دې معنی چې د امیر عبدالرحمن خان پلار محمد افضل خان نومېده، او د محمد ایوب خان پلار امیر شېر علي خان نومېده. امیر شېر علي خان و محمد افضل خان دواړه د امیر دوست محمد خان زامن و، او د پاینده محمد خان مسیان و، او د جمال خان کاوسیان ګڼل کېدل. نو ځکه دوی د یو پلار اولاده وه، خو چون دلته د امیر محمد افضل خان و د امیر شېر علي خان ترمنځ، یا پخپله د امیر عبدالرحمن خان و د امیر شېر علي خان ترمنځ یو سیاسي تاوتریخوالی موجود و، او دوی د امیر شېر علي خان له ویرې نه منځنۍ آسیا ته تښتېدلی و، نو ځکه د محمد ایوب خان سره د ده ستونزه په خپل ځای وه. او سردار محمد ایوب خان چون په میوند کې انګریزانو ته ډیره شرمونکې ماتې ورکړې وه، نو د هغې ماتې پر بنسټ باندې د افغانستان په خلکو کې، خصوصا په زابل کې، روزګان کې، قندهار کې، فراه کې، په هلمند کې، انتر هراته پورې تقریبا دغه سیمو کې د یو ځانګړی محبوبیت درلود په ټوله افغانستان کې، خو خصوصا په دغه سیمو کې چې چیرته چې د میوند جګړه سوې وه، نو دی د میوند د جګړې د اتل په نوم باندې نامتو و. نو په دې اساس باندې دی د امیر عبدالرحمن خان له ډیرو سختو مخالفینو څخه ګڼل کېده. خو بیا هم امیر عبدالرحمن خان غلام حیدر خان څرخي ورولېږه چې له ده سره ښکېل شي او هغه ته ماته ورکړي. کله چې غلام حیدر خان ګرش ته ورغی، نو د ګرش په شاوخوا کې د دوی ترمنځه جګړه وسوه. او چون د مخه مې یادونه وکړه چې د ملاتړ په دغو سیمو کې ډېر و، نو غلام حیدر خان ته ماته ورکړه، او د غلام حیدر خان ځواکونه بیرته زابل او قلعه دې سیمو ته راورسېدل، بیرته شاتګ یې وکوه. نو دلته امیر عبدالرحمن خان نور هم جدي سو پوه سو چې دا جګړه د ما دپاره ډېره ګرانه تمامېږي، او دا ممکن د ما حاکمیت تر ګواښ لاندې راولي. خو یوازې دی په دې باندې ډاډه و چې انګریزانو او د محمد ایوب خان ترمنځ چندانې نیک مناسبات نه و. یوازې دغه ده ته روحیه ورکوله چې انګریزان به د ده په ملاتړ باندې سردار محمد ایوب خان له منځه ویسي. ولې بیا هم سردار محمد ایوب خان ده ته وړاندیز وکړ او وویلې چې ځینې سیمې به تا ته درکړو، او ځینې سیمې به د ما او د نور چې څوک په دې جګړو کې ښکېل دي یا دا کورنۍ ستونزې مشکلات دي، د دې په اساس باندې به یو روغې جوړې ته ورسېږو. ولې ده دا روغې جوړه امیر عبدالرحمن خان ونه منله؟ او امیر عبدالرحمن خان ځان ځکه پیاوړی ګڼه چې له یوې خوا یې کابل په ولکه کې و، او له بلې خوا یې د انګریزانو ملاتړ خپلولی سو. نو په دغه اساس باندې ده ورسره دا وړاندیز ونه منه. او بل امتیازات هم امیر حبیب محمد ایوب خان له ده نه تقریبا ډېر ګڼل، ځکه هغه ورته دا وړاندیز کړی و چې کابل به بیرته امیر محمد یعقوب خان ته ورکوو، ځکه امیر محمد یعقوب خان اصلي وارث د سلطنت یې ګڼه چې د امیر شېر علي خان زوی و، او په خپله کابل کې پاچا و، او انګریزانو د سلطنت ړنګ کړ. او همدغسې ده ته تقریبا د هیواد شمالي سیمې پیشنهاد کړې وې، ځکه د هیواد په شمالي سیمو کې د محمد افضل خان او محمد اعظم خان تقریبا د یو نفوس خاوندانو. نو خو په هر حالت باندې دغه وړاندیز امیر عبدالرحمن خان و نه ګڼه، نو ځکه امیر عبدالرحمن خان له کابل نه د یو لښکر په ترڅ کې مخ په قندهار حرکت وکړو، او هلته عبدالقدوس خان چې په دغه وخت کې د تاشو قرغان د سیمې حکمران دی، نو هغه ته وویلې چې ته د تاشو قرغان له لارې مزار ته، د مزار نه همغسې بادغیس ته، او د بادغیس نه په هرات باندې ته برید وکوه، او زه به له دې خوا مخ په قندهار برید وکړم. او همداسې وسو، رښتیا دی د قندهار ته ځان ورسوه، او امیر عبدالرحمن خان مخ په قندهار وخوځېد. دی لا په د قندهار په شاوخوا سیمو کې یو بل ته کابو و چې عبدالقدوس خان هرات ونیو،
او سردار محمد ایوب خان هم تقریبا ماته وخوړله او له ماتې نه وروسته د هرات ته لاړ او له هرات نه واوخته ایران ته او ایران ته پناه یوړه. خو ولې ایران د خپلې سپیتانې له مخې سردار محمد ایوب خان انګریزانو ته وسپارل او انګریزانو د راولپنډۍ ته بوته او تر نولس سوه څوارلس شاوخوا پورې خدای وکړي غلطه کړي مې نه ده اسانه تر هغه پورې دی په راولپنډۍ کې و او په 1914 کال مړ کېږي. بیا پېښور ته راځي د وضعیت سره سم وزیر باغ کې خاورو ته سپارل کېږي. له امیر عبدالرحمن خان د هغه نه وروسته د سردار محمد ایوب خان نه وروسته امیر عبدالرحمن خان له یوې بلې سترې ستونزې سره هم مخ شو چې هغه د ده سکنی بل تربور یا د کاکا زوی چې هغه عیسی خان نومېده هغه هم په مزار کې یا په بلخ په دې شاوخوا سیمو کې چون د هغې سیمې حکمران و او ده هلته استولی و چې د میمنې د دلاور خان او یو شمېر نور سیمه ییز واکمن چې په هغه سیمه کې واکمن و د هغو د ځپلو دپاره دی هلته لیږلی و. خو کله چې عیسی خان هلته ورسېد د خپل ځان پیاوړی ولیده او چون ده هم ځان د سلطنت وارث ګڼه ځکه چې دی د محمد اعظم خان زوی و او محمد اعظم خان و محمد افضل خان دواړه هغه څوک و چې د امیر شېری خان په وړاندې جنګېدل نو ده هم داسې غوښته چې لږ تر لږه باید د ټول شمال له بدخشان نه نیولې تر بادغیس یا ځینو نورو سیمو پورې باید د دغې غوښنې خاورې مسؤلیت د ده په لاس کې وي. ولې چون امیر عبدالرحمن خان کوشش کوه چې یو باثباته مرکزي حکومت ولري نو کله هم چاته د اجازه نه ورکوله چې د ده په وړاندې د څوک راپاڅي. نو کله چې هغه پاڅون وکړ نو امیر عبدالرحمن خان هم په ډېر قهر و غضب ځان ور رسوه. هغه و چې غلام عیسی خان د ده په وړاندې مقاومت ونسو کولی او بالاخره د تسلیم شو او د روغې وړاندیز یې وکړ. له دې چې دی اوزګار شو لکه د مخه مې چې اشاره وکړه چې په افغانستان کې بې ثباتي وه په افغانستان کې سیمه ییزه حکومتونه و او هر خان هر واکمن ځان پاچا ګڼه نو یو شمېر سیمه ییزې پېښې پرته له سلطنتي کورنۍ نه ده ته نورې هم ور په غاړه وي. فرضاً مثال د ده په وړاندې چې کوم پاڅونونه وسو لغمان کې یوه سیمه چې د کلمان د سیمې په نوم یادیږي هلته هغو خلکو د ده په وړاندې پاڅون وکړو او دغه پاڅون تقریبا د نورستان د پاڅون سره هم اړیکه درلوده ځکه چې هغه خلک د کلمان خلک په شهي ژبه یا په د شالو په ژبه خبرې کوي او د نورستان د ژبې سره که څه هم یو څه توپیر لري یو څه لهجوي توپیر لري خو بیا هم د دې ژبې چون د یوې مورنۍ ژبې څخه زیږېدلې دي نو د دغې خواخوږي په اساس باندې پاڅون وسو. خو د دغه پاڅون د ځپلو دپاره د دوست محمد خان جبارخیل لیږي. دوست محمد خان جبارخیل چې تقریبا د لغمان په دغه سیمه کې د نفوس خاوند هم و او د کڅزیز خان یا په دغه شاوخوا سیمو کې چون جبارخیل ډېر استوګن و او این په الینګار کې د وط په سیمه کې هم د دې قومونه و نو ځکه خو د ده په شاوخوا باندې یو شمېر مشران راټول شول او د نیازیو په سیمه کې مورچل ونیو او د کلمان خلک دې ته اړ کړل چې د څو اونیو په ترڅ کې یوه ډله راشي او له دوست محمد خان جبارخیل نه بخښنه وغواړي او ورته ووایي چې تاسو د موږ لخوا د امیر ته سپارښتنه وکوئ چې موږ په له خپل یاغیتوبه لاس واخیسته او موږ د تا تابع یو. له دې پاڅون نه وروسته بل پاڅون تقریبا د ده په وړاندې په شینوارو کې وسو او په شینوارو کې نو دغه پاڅون ځکه ده ته د اندېښنې وړ و چې هغه مالونه به چې د هندوستان نه راتلل چې تقریبا د دغې سیمې تجارت چې په هغه وخت کې د اوښانو یا د څارویو په وسیله یا د
کچرو په وسیله تر سره کېده، ډیر ځله به په دغه سیمه کې دغه کاروانونه چورېدل او اخر خبره دې ته ورسېدله چې دی د شینوارو د پاڅون د ځپلو دپاره تقریبا فکر کوم چې په 1802 کال شاوخوا غلام حیدر خان یې ورواستوه. څرخي غلام حیدر خان د شینوارو سره خبرې وکولې، هغه څوک چې د تسلیمي روحیه نه درلوده هغه وځپل سول، او هغه لاره چې تر هندوستانه پورې غځېدلې وه په دې لاره کې پوستې واچولې او د شینوارو پاڅون ته یې د پایټکه کېښود. د دې چې راتیر سو یو بل ډیر لوی ګواښ چې ده ته پیښ سو هغه د بامیانو پاڅون و. د بامیانو په پاڅون کې یوه قبیله چې د شیخ علي د قبیلې په نوم باندې نامتو وه، تقریبا دې قبیلې هلته پاڅون وکړو او دا پاڅون امیر ته ډیر په ګرانه تمام شو. سره د دې چې د دغه پاڅون د ځپلو دپاره د عبدالقدوس خان او یا یو شمېر نور کسان بامیانو ته ولېږل، خو سره د هغې هم دغه پاڅون دومره ستونزمن تمام شو چې تقریبا ډیر کسان ووژل شول، هواته ډیر کسان دې ته اړ شول چې ایران ته او کوټې ته چې اوسنی بلوچستان سي هلته یې پناه یووړه. او داسې ویل کېږي چې دوه برخې خلک تقریبا د بامیانو نه کډوالۍ ته اړ شول چې له یوې خوا به داخل کې او له بلې خوا ایران او اوسني بلوچستان او دې سیمې ته تقریبا دی واوښتل. یو بل ډېر ستر ګواښ چې د امیر عبدالرحمن خان دپاره د ده د خپل واک په وخت کې و هغه د نورستان پاڅون و. په نورستان کې تاسو ته معلومه ده چې تر دغه دمه پورې هلته لا د اسلام سپېڅلی دین نه و رسېدلی، او هغو خلکو د بودیزم او یا نور کوم هغه وخت کې چې کوم مذهبونه و او خپله دودیزه بڼه یې درلودله هغو دوام درلوده. نو ځکه امیر دې ته اړ شو چې په نورستان باندې له څو لارو نامله وکړي. به یو لنډ تم به سمه بلوچستان ته اصلا دغه د نورستان اصلي اوسیدونکي اصلا علینایان دي. علینایان هغه ګروپ و که تاسو په یاد وي چې یعنی که تاریخ په پاڼو کې حتمي تر پامه سوي وي چې هغه لس قبیلې خانان چې د راوی د سیند په غاړه تقریبا دوی جګړه وکوله، او یو شمېر بیرته چې دغه په ټوله کې آریایي ټبرونه و تقریبا یو شمېر بیرته راغله چې په دې کې یو د علینا ګروپ و. د علینا ګروپ دوی په لغمان کې ځای په ځای شول. د علینا ګروپ دوه حصو وویشل سو، یو د الینګار خواته لاړ، بل د علیشان خواته لاړل. دا بیا د بلوچستان په نوم یادېده. بلوچستان هم په دوه برخو ویشل سوی و، یو برخې ته یې کټور ویلې، بل ته یې بلور ویلې. دغه بلوچستان بیا وروسته په کاپیرستان بدل شو. اندی امیر عبدالرحمن خان تر وخته دوی ته کاپیرستان ویلې، ولې کله چې د پنجشیر له لارې محمد علي خان وراسته و او د بدخشان له لارې قطع خان په نوم باندې یو څوک واسته و، او همدغسې د الینګار و علي شنګ له لارې هغه پوځي مشرانو خانان چې په دغه سیمه کې شتون درلوده دا د الینګار یا د کلاګوش له لارې دا ورغلل او په نورستان باندې برید وکړو. خو په لږ وخت کې نورستان تر خپلې ولکې لاندې راوسته، او هلته یو شمېر خلکو ته دنده وسپارله. هم یې له یوې خوا دا سیمې یو د بل پسې لاندې کولې، او له بلې خوا یې د اسلام د سپېڅلي دین تبلیغ ورته کوه. امیر عبدالرحمن خان سره د دې چې ډېر عمر یې په جګړو کې تیر شو، خو بیا هم د دې ټولو سره سره یو باثباته مرکزي حکومت د ټینګښت لپاره داسې کار وکوه چې ټول هېواد یې لکه خلک چې په هدیره کې ژوند کوي په دغسې یو خلک په دغسې ویر او ډار کې د ده تر واکمنۍ لاندې شپې ورځې تېرولې. ولې د دې ټولو سره سره بیا هم د مالي سیستم ورغوه،
او هغه مالیه چې تقریبا د امیر شېرعلي خان نه وروسته لمنځه تللې وه، او خصوصا انګریزانو چې دا ټول اداري سیستم لمنځه وړی و او په دې وطن کې جګړه تېره سوې وه، دله سره دغه ټول ورغوه او د مالیه سیستم یې هم له سره ورغوه، او نه یوازې د مالیه سیستم یې ورغوه بلکې په هېواد کې یو شمېر فابریکې جوړې کړې چې ډېره مشهوره فابریکه یې د وسلې یا د سلاحو جوړولو فابریکه وه. په دې فابریکه کې نه یوازې په هېواد کې دننه یو شمېر کارپوهانو کار کوو، بلکې د هېواد نه بهر هم یو شمېر کارپوهانې را دعوت کړي وو چې د وسلو او د سلاح د جوړولو دپاره تقریبا دغه فابریکه کارول کېده. همدغسې په سوداګریزو چارو کې هم تقریبا د یو ځانګړې پاملرنه درلودله، د وارداتو صادراتو دپاره یې تقریبا ډېر ښه پلانونه رامنځته کړل. هغه لاسي صنایع چې په افغانستان کې له پخوا نه موجودې وې هغه ته یو نوی رونق ورکړ. د دغو لاسي صنایعو بېلابېلې بڼې چې فرضاً له قالینې راواخله د ګلیم تر اوبدلو پورې، او یا هغه کرهنیز توکي چې په افغانستان کې د پخوا نه دود و، تقریبا دغه کرهنیز توکي هم لیږل، او همدغسې وچ او تازه میوه یې هم لیږله، او په د څارویو په برخه کې د څارویو په روزنه کې که څه هم سیمه ییزه بڼه یې درلوده، که څه هم محلي بڼه یې درلودله، ولې بیا هم د دې څارویو وړې او پوستکي یو شمېر یا د قرقل پوستکي چې یعنی هغه وخت کې د یو سیمه ییز شهرت درلوده، یعنی ده په ټوله کې وارداتو صادراتو ته هم پاملرنه وکړه، او تجارتي چارې نه یوازې له هندوستان نه افغانستان ته راتلې، بلکې افغانستان نه ایران او د منځنۍ آسیا هیوادونو ته هم تقریبا دغه لارې د ده په واک کې وې او د دې نه استفاده کوله. راځم یو ډېرې بلې مهمې موضوع ته. زه فکر کوم چې په دغه برخه کې به همدومره بسي، داسې کوم څه به پاتې نه وي، خو که بیا هم تاسو سره سوالونه وي په سوالونه به وغږېږو. خو غواړم هغه ډېره مهمه برخه چې د افغانستان په سیاسي تاریخ کې د افغانانو دپاره ملي حیثیت لري، هغه د ډیورنډ کرښه ده. په دغه لنډه موده کې په دا څو وختو کې په 1899 کال د ګندمک تړون او په 1893 کال د ډیورنډ کرښې لاسلیک، دا د افغانستان دپاره د افغانستان په تاریخ کې یوه ډېره لویه ستره غمیزه تېره شوې چې تر اوسه پورې موږ کفاره ګالو، او تر اوسه پورې موږ د دغو دوه تړونو په باب باندې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان یو. چې په دې لړ کې غواړم چې د ډیورنډ کرښې په باب باندې تاسې درنو دوستانو ته یو څه ووایم.